صاحبزاده مې نامه ده سر ډېرو اوسېدونکی وه نن نه یو میاشت وړاندې مخکې ما یو پرېس کانفرنس کړی و چې زما سر ډېرو کې یو منډی ده او هغه ما اغستې ده په انتقال او د انتقال نه وړاندې سټام هم ما سره موجود و په هغې کې زما د ناهید بیګم سره ٹرائل روان و اور ڈاکٹر رفیق سره ٹرائل روان و چونکہ دغه دواړو په ایما باندې زما رور اویشتی شو او هغه تقریبا پورا میاشت شو چې په ډیرډن هسپتال کې دی اوس خو لا ډاکټرانو پی ټیم دا رایه ورکړې ده چې دا خپاتې کټ کوو نو خبر شوم چې ډاکټر حافظ سیټی تاڼې والا د ایف آی آر نه نوم اوښکی دی چې دی ورته دفعه 169 کار سوی خو هر کله چې سازشي عناصر کله قتل کوي نو دا یا د کیمرې لاندې ځان راولي یا ځان جیل له ورکي او مدعي خبر نه وي چې زما دا قاتل په کوم ځای کې دی نو کله چې عدالت کې موږ وکتل نو ډاکټر حافظ پورا دواب دی په پنجاب بینک کې دا د کیمرې لاندې دی بینک الحبیب کې د کیمرې لاندې دی بحریه ټاون کې د کیمرې لاندې دی شپا هسپتال کې د کیمرې لاندې دی نو بس بیا پولیس والا وایي سو کو نو بس قانون دا وایي چې چونکه اغال ته موجود دی او زما رور چې اولګېد نو بد قسمتې نه نیم بې هوشۍ حالت کې هسپتال ته راغې نو هغه دا الفاظ ونه لیکل چې د دې په ایما باندې چونکه د دې نه علاوه زموږ د بل چا سره دشمني شته دی نه دغه دواړه تاړې نه خلاص شو زه رانوې ڈی پی او صاحب ته دا یو ریکویسټ کوم چې دا ډاکټر حافظ دې گرفتار کړی شي او د دنه دې حقیقت معلوم کړی شي ټیک ته چې یو قانوني تقاضا به دې پوره کړي چې د اجرتې نه پیسې ورکړلې او د زما دا رور اوویشت او د کیمرو لاندې په پنجاب کې راغې نو دا خو مونږ هسې وایو چې د قتل ته کینو د کیمرو لاندې ځان راوله او چاله پیسې ورکړه او بس قتل یې کړه نو بس بیا قانوني هغه شرایط چې کوم وي تقاضې پوره شي او ته په هغې کې بری شي او بیا انویسټیګیشن اسې جو سره بله لار نه وي هغه هم وایي یاره دې وخت کې دی د کیمرې لاندې ناستو نو قانون په خپل ځای قانون به منو قانوني تقاضې هغه پوره کړي دي او هغه د 169 لاندې اوتی دی ضرور او بالکل دا منم چې میګانو قوم یو خپل یو یونین جوړ کړی دی د دې خلاف خو زه به ورته دا یوه خبره وکړمه چې بمن قوم یو یونین جوړ کړی دی او دا یاد لره د بمن قوم په رسم و رواج کې قتل معقول نشته دی خون کا بدله خون وي قصاص وي قصاص بالکل جایز دی نو د هغې عمه دا رای ده چې انشاءالله العزیزه څنګه چې موږ ته حکم دی د شریعت چې قصاص روا دی نو قصاص په الو د قصاص نه بعد بیا که د روغې په چینل باندې د علاقې مشران خبرې کوي کوي به تر هغه پورې چې قصاص اخیستی شوی د ډاکټر حافظ نه نه د روغې په چینل دی د 400 یو تنه ما سره رابطه نه کوي ډاکټر حافظ ته زه به که سعودي عرب ته مور وتښتې بیا به م درپسې یم او د ممن قوم چې کوم سوچ دی ابا لاگو کی پتا باندې دا تصور مکو چې زه دا تاړې نه خلاص شوم زما من قوم خپل یو طریقې کار دی او دغه شرایط ته موږ بنو چې د قانوني تقاضي ته پوره کړیو پولیسو کې زما نو ابجکشن ابجکشن زما نشته په پولیس باندې خو د علاقې خپل رسم و رواج وي او د ارچا خپل قوم او قبیله او تصور وي نو زمونږه د قوم او د قبیلې په تصور کې دا نشته دی چاهي دوبۍ ته لاړ شي تا نو بدلا غستې شي لکه یو سړی دی دواب ته وړاندې لاړ پنجاب ته او هغه په هره موقعه باندې د کیمرې لاندې راغلی دی په هره موقعه باندې دا د دې خبرې دلالت کوي چې دا د دې کیس کې انوال دی یعنی چې په کوم ځای کې ته ناست هلته کیمره موجود ده چې ته په کوم ځای کې ناست هلته کیمره موجود ده بله دغه ښځه باندې چې موږ دعوه کړې ده دغه ښځه چې کومه ده دا په دغه ټیم کې عدالت ته راغله او چې کوم وخت کې د ډس ټیم شو د وکیل د ځای نه پاسې د کیمرې لاندې لاړه سیشن عدالت کې د کیمرې لاندې کېناسته او په دغه ټیم کې واقع وشوله نو زه دا منم د قانون خپلې مجبورۍ دي د پولیسو والاو چې هغې به کیمره راپیش کړي او حافظ به هم کیمرې راپیش کړي نو دې باندې خو زما سه اعتراض نشته
خو زمونږ د پښتو په رسم او رواج کې خو مونږ په دې خبرو باندې پوهیږو چې اولاد تا قانون ته ځان درست کړه خو علاقه یې خپلې مسایل وي او د قبیلو خپلې خبرې وي د هغې نه د خلاصېدل نشته وډه زه په هغه باندې شوي دي پسینه سرسری لګېدلی دا اډوکی مکمل طور باندې ډیمیج شوی دی ګیټه یې ډیمیج ده اوس میرا ډاکټرانو بورډ وای چېرته نخ په کټ کو ہسپتال میں ایڈمٹ ہے اور سٹی تانا سرسدہ نے ان کو ایف آئی آر سے ان کا نام نکال دیا ہے اور باہر گھوم رہے ہیں کلم کلا ڈی پی او صاحب سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ قانون تو اپنی جگہ امن کا طریقہ بھی یہ نہیں ہے کہ اگر ایک بندہ کیس کرے ہو اور وہ پہلے اپنے آپ کو کسی پسٹل کے کیس میں یا کسی تھوڑی سی چرس میں اپنے آپ کو بند کر کے جیل میں ڈال دے اور اجرتی قاتل کو پیسے دے دے کہ ان کو قتل کر دو وہ ظاہر ہو تو باہر نکل آ جائے گا حقیقت تک پہنچنا چاہیے کہ مسئلہ کیا ہے یہ تو اپنی جگہ انویسٹیگیشن نے ٹھیک ہے قانون کے تحت ان کا نام نکال دیا ہے میرا اس پر کوئی ابجیکشن نہیں ہے بس انہوں نے قانونی تقاضی پوری کی اور ان کا نام نکال دیا مگر میں ڈی پی او صاحب سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ حقیقت تک پہنچے معاشرے میں امن اسی طرح نہیں آئے گا کہ کوئی قانون کے تحت اپنے آپ کو قانون میں لائن کی طرف اپنے آپ کو سیدھا کرے اور اپنا نام نکالے وہ تو اپنی جگہ میں بھی مانتا ہوں انویسٹیگیشن افسر بھی مانے گا قانون بھی مانے گا مگر امن اسی طرح نہیں آئے گا میرا دعویٰ نہیں 100% یقین ہے میرا بھائی حفیظ نے مارا ہے میرا کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے کوئی دشمنی نہیں ہے اس سے پہلے جو ڈی پی او صاحب تھا 100 دفعہ درخواست دی تھی وہ خاموش رہا اس ڈی پی او تھا کئی دفعہ درخواست دی خاموش رہا اس سے پہلے ڈی آئی جی صاحب کو کسی کے ذریعے فون کیا انہوں نے سب کو بلایا ایس ایچ او سر ڈیر اشفاق خان سنوبر خان دونوں نے میرا سائیڈ نہیں حقیقت کی طرف رجوع کیا اور میرے بارے میں کہا کہ یہ قبضہ بھی ان کا ہے انتقال ان کا ٹھیک ہے ان کا سٹائل بھی ٹھیک ہے ان کا قبضہ بھی 60 سال کا ہے اس کے علاوہ بھی سابقہ ڈی پی او صاحب خاموش رہا نئے آنے والا ڈی پی او صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ یہ قبضہ مجھے حوالہ کرے اور باقی ڈاکٹر صاحب نے میرے بھائی کو مارا ہے چاہے 100 دفعہ اپنی خاندان کا یونین بنا لے قصاص لیں گے جو خاندانی روایات ہیں اس کو پورا کریں گے چاہے آپ ایک مرتبہ مجھے بھی مارے میرا کوئی بھائی ہوگا بیٹا ہوگا رشتہ دار ہوگا آپ سے ضرور بدلہ لیا جائے گا آپ کو چھوڑا نہیں جائے گا بدلہ ضرور لیا جائے گا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین